شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ چې مادرزاد ولی لمور نه پیدا کېدونکی د شپږو د څوارلسو سپارو حافظ قرآن الله سره مینه الله د سره مینه نو هغه په 470 سینی هجری کې دنیا ته تشریف راوړی او 560 سینی هجری کې له دنیا نه پرده کړې 91 سال عمر یې نن نه تقریبا 900 کاله مخکې له دنیا نه تېر شوی دی خو نن هم خلک محبت ورسره کوي ولې ورسره کوي ځکه یې ورسره کوي چې واتبع سبیل من اناب الیه کم خلق چې زما په لار باندې د هغوی خلکو په لار باندې ځه دا خلک د هغو خلکو په لار نو لهذا دا راتلونکي خلک اوس د دوی په لار باندې ولې چې دوی د هغو خلکو په لار ما عزتمند شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه زمونږ سلف صالحین بزرگان دین کم چې تیر شوي دي تېرې جمعه کې ما بیان کړه څه وخت پورې خلک چې داسې خلکو په مجلس کې ناستو نو هغوی دا ټینشنونو شکار نه او دنیاوي معاملاتو کې نو مشغوله بس کله چې خلکو دا لار پرېښوه نو خلک په غمو باندې اخته شو هسې یو ذهن کې یوه خبر کوم بیا خپل موضوع طرف ته راځم په 1800 کې بد مذهبه زمونږ بر صغیر پاپولین ته راغی ولې راغی چې دا خلک خوشحاله خلک دي دا خلک مالدار خلک دي تجارت باندې دې خلکو زور دی په اسلام باندې دې خلکو زور دی نو دا خلک رادننه شو مونږ ته یو خپل سیستم جوړ کړو مثال کے طور پر سرکاری په ادارو کې مونږ ته سکول راکړو څه به یو هلک چې پاس کېږي په 33 نمبرو باندې به پاس کېږي په 100 کې دا سیستم خو یې مونږ له راکړو خو 75 سال د پاکستان ازادۍ وشو خو مونږ مسلمان له دې خبرې لا نه ده راوتی چې زما یو هلک په سکول کې په 33 نمبرو پاس کېږي ولې په 50 ولې نه پاس کېږي اکه ان دا قانون مونږ ورته ایښودلی حالانکې وګرځه دنیا په ملکونو کې یو ځای کې دا نشته چې یو هلک په 33 نمبرو پاس کېږي هغه دا لیمټ زیاتوي اوس په کار دا دی چې زمونږ سکولونو معیار دا شی زیات کړی و خو مونږ یې مخکې نه بوځو ولې چې مونږ خو واتبع سبیل من اناب الیه کې مونږ خطا یو بلې خواته روان یو اکه شان دی زمونږ نن نه 100 کاله مخکې چې کوم هلک په 33 نمبرو پاس کېدو 2 پیړۍ 3 پیړۍ پکې تېرې شوې اوس هم هغه هلک پیړۍ پاس کېږي حالانکې اوس خو تعلیم زیات شو په کار دا و چې هلک دپاره 50-60% نمبر زمونږ په دعوت اسلامي کې شته کله چې مونږ امتحان ورکول د استاذۍ نو په هغه ټایم کې په 100 کې 50 نمبر اوس په دې یو څو کالونو کې 80 نمبرو ته کیسه ورسېده چې په 100 کې به 80 نمبر هلې بیا ته دعوت اسلامي په مدرسه کې درس کولی شي که نه نشي کولی ولې چې ښه ذهین خلک واخلو ښه ذهین خلک واخلو خو زمونږ غور نشته فکر نشته دی زما نیکه هم په سکول کې خپه وهلې آسان باش هوښیار زما پلار هم وهلې آسان باش هوښیار ما هم وهلې خو پته نشته چې آسان باش هوښیار څه معنی تاسو ته پته شته تاسو نه تاسو کوم پته شته څه معنی کېږي پته نشته دی رسم هم پاس شو چا ایم اے وکړه چا بي وکړه چا ایم فیل وکړو خو دا پته نشته آسان باش هوښیار څه معنی کېږي ولې چې موږ مسلمان چې یو موږ مسلمانو دین په ځای باندې دنیا ته ترجیح ورکړه او دنیا کې دومره ډوب شو چې تحقیق هم نه کوو په دنیا کې